سلامونه ملګرو، هیله ده ټول به جوړ او روغ وئ، صحتمند به وئ. متي الله زیرمل یم، زه بیا راغلم تاسو ته د اکسل د یو بل ویډیو سره. په دې ویډیو کې مو تاسو ته زده کوو چې څنګه مو تاسو د یو ډیټا څخه چې زموږ ډیټا ده دې څخه څنګه مو تاسو یو ټیبل جوړ کړو که نه. نو دا به څنګه مو تاسو سره کوو په ډېره ساده طریقه به زه تاسو ته نن ورځ وښیم. ګرې مو تاسو دا ډیټا ولیکله چې مطلب خان او احمد او ټوټل هر څه مو تاسو منظم کړل. کله چې مو تاسو منظم کړل زه غواړم دغه اجسټمنټ کړم، مرج کړم سنټر ته. ښه، اوس زه غواړم دغه ډیټا اوس یو ټیبل ته واچوم، ټیبل به ډسپلی شي. څنګه یې کوم؟ راوځم سټایل برخې ته، په سټایل کې به فارمټ از ټیبل په دې باندې به کلیک وکم. کله چې کلیک وکم دلته سټایلونه دي، مختلف سټایلونه دي. زه غواړم چې په هر یو باندې زه غواړم دغه مې خوښ شو، په دې باندې زه کلیک کوم. کله چې زه کلیک وکم او دلته وایي چې ته ټوله راخه یا داسې وي مای ټیبل هاز هیډرس یس، نو ته به دا کلیک او را به شي اوکې. کله چې ته سوري کیسه داسې وه چې ما کلیک تر مخه دلته کړی و او ټیبل په کومه برخه مې نه وه کړی، را به شي ټیبل په یوه برخه کلیک وکړه او راشه چېرته، راشه دلته او دا انتخاب کړه. دا به مکمل ستا ټیبل ونیسي چې هر څومره ته معلومات غواړې ته یې ټیبل ته کنورټ کړي. صحیح ده، ته دغې ټوټل پورې زه غواړم دغه معلومات ټیبل ته کنورټ کړم. نو دا ټیبل ته جوړ شو. په دې ټیبل ته جوړ شو، کالمونه دي، دا کالم دی ته کولی شي مطلب د انتظایټه پورې سارټ کړي. دغه لاندې ډیټا چې کومه کې پرته ده لکه اپریل دی د انتظایټه او دلې فلټریشن پکې ولګوي، هر کار پکې ترسره کولی شي. صحیح ده. او بل دغه کار دی ته سټایل هم ورکولی شي، څومره څه رقم سټایل چې ته په کار وي ته یې ورکولی شي، هر رقم په دې ډول ته غواړې هر ډول یې غواړې. صحیح ده، نو ته سټایل هم ورکولی شي. اوس یوه بله خبر دا ده چې څنګه یې موږ بیرته هغه رینج ته اړولی شو، څنګه یې بیرته د ټیبل څخه دغه عادي حالت ته اړولی شو لکه پخوا چې وو. نو ته به یو ځای کلیک وکړې، چې کله د کلیک پکې وکړو نو تاسو به دلته یو برخه راشي وي ټیبل ټولز یا ډیزاین. صحیح ده، نو ته به په دې باندې کلیک وکړې، په ډیزاین باندې. صحیح ده، کله چې ته په دغه ډیزاین باندې کلیک وکړې نو دلته به دغې برخې ته راشي کنورټ ټو رینج، نو په دې کلیک وکړه. کلیک وکړه او ته ورته وایي ډو یو وانټ ټو کنورټ د ټیبل ټو ا نارمل رینج یس. نو بس ټیبل له منځه ولاړ او داسې یو رینج موږ ته پاتې شو. نو غواړې سټایل یې هم له منځه یوسي، نو دغه به ته ټول انتخاب کړې او را به شي سیل سټایلز ته، په دې به کلیک وکړي او را به شي نارمل ته. نو هغه سټایل یې بیرته له منځه ولاړو. نو په دې طریقه سره تاسو د خپل ډیټا څخه ټیبل هم جوړولی شئ. مطلب راځئ به دلته او دلته به یو سټایل ورکوئ په دې ډول سره، دا ډول سره. نو هر ډول تاسو کولی شئ ټیبل جوړ کړئ او په دې ډول سره تاسو کولی شئ بیرته رینج ته کنورټ کړئ. صحیح ده، په دې ډول سره. نو هیله ده چې ملګرو ویډیو مو خوښه شوې وي. ډېره ساده طریقه ده، له ملګرو سره شیر کړئ. د خدای په امان ښې چارې.